الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دير محترم و اوردون کو قطن کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پا حدیث نبوی کے سائنسی معلومات و حقائق پا سلسلہ کے یو عربیہ عبدالحق حاشمی استاسو پا خدمت کے حاضر دی اور دا پروگرام چھ مجھ استاسو پا خدمت کے پیشو دا تقریباً دولسم پروگرام دے چھ مجھ ترتیب ورکڑے دے اور پدے پروگرام کے ہم مختلف احادیث مجھ سرا موجود دے چھ پاغا کے مختلف سائنسی معانی اور سائنسی تحقیقات از مجھ مختر آغلی دی پاغا کے تاسو ہم مجھ شریک کو یو حدیث خو دیر مشہور دے چھ آغا بنیادی طور باندے پا انسانی زوند کے دا خوراک اہمیت بیانی اور دا خوراک پا بارا کچھ کم اصولو ندی اور کم آغا معیاری طریقہ کار دے داغے پا بارا کے زن ہدایات و زن رہنمائی مجھتا پا دے حدیث کے ملاویج نو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کئی ما عاب طعاما قط یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا بارا کے ذکر کئی چاہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما عاب طعاما قط ان اشتہاہو اکلہو و الا ترکہو دا حدیث چدے پا صحیح مسلم کے 2048 نمبر باندر آگے لے دے اور سنن بحقی دا امام بحقی و غٹ کتاب دے دا حدیث پاغا کے دا روایت چدی دا سوال لزر دریسو اتا نوے نمبر چدی پا داغا نمبر باندے پا سنن بحقی کے دا روایت راغلے دے نور کتابوں کے ہم دا روایت چدی آغا موجود دے و مشہور روایت دے چھے نبی علیہ السلام عادت داو نبی علیہ السلام عمل و دا نبی علیہ السلام سنت دغاو چھے نبی علیہ السلام ہیس کلا پا خوراک کے عیب نہ وائل یعنی ہیس کلا عیب نہ وائل پا خوراک کے ان اشتہاہو اکلہو و الا ترکہو کہ ہوا اور تکے دی کہ اشتہا موجودو نبی علیہ السلام آغا خوراک کے وہ خوری اور قبل فرض اشتہا نہ ہو طبیعت میلان نہ ہو نو آغا خوراک چدی آغا نبی علیہ السلام بغیر دعیب وائل آغا شئی چدی آغا پریشی ہو دا دا نبی علیہ السلام عادت نو دا دا حدیث کے سلور پنزہ دا سے اصولو نا مجھتا معلومی جی چا آغا اصول باید چی مجھ دا خپل خوراکی نظام کے مجھ نافذ کو عائد کو نو از مجھ پزون کے دا دا پا نتیجہ کی دیر لوئے برکت اور دیر لوئے فوائد چی دی آغا مجھتا حاصل دی سی یعنی پا دے حدیث کے مجھتا یو خدا شئی معلومی جی آغا اخلاقی شئی دے چی پا خوراک کے انسان دا خوراک چی دی دا خدا تعالی یو نعمت دے کہ یو خوراک از ما خوش دی کہ از ما ندی خوش کہ از ما ندی خوش نو زب اخپل خلا پٹ و ساتم ضروری ندا چی زب آغا کی یو عیب و بولم یو عیب چی دی آغا شکارا کم یو عیب و وائم دا ندی پکار دا دا اخلاق خلاف دے دا دا انسانی شرف خلاف دے دا شئی چی انسان دا اللہ پا نعمت کے دا سی یو عیب و وائی ٹھیک دے کہ یو شئی از ما ندی خوش کو زب خاموش پاتسم آغا شئی چی دی آغا زب پریج دم نو خورم بس ٹھیک دے دا کافی دے نو دا یو لوئے مفہوم دے چی پا دا مطلب یو اصول دے بنیادی طور باندے چی دا اخلاقی اسلوب دے ہم دا اللہ رب العزت نعمتو سر تعلق لری دا اللہ رب العزت دا شکر کم تقاضے دی آغا سر دا شئی چی دی آغا تعلق لری بل پا دے حدیث کے دا یو اصول مجھتا معلومی جی چی ان اشتہاہو اکلہو یعنی اشتہا چشتا وائی اشتہا بنیادی طور باندے چی دی آغا لوج دا یعنی بغیر دا لوج اشتہا نہ پیدا کیجی دا یو فطری خبر دا چی اشتہا پا آغا وقت کی پیدا کیجی چی انسان دننا یو قسم لوج محسوس ہوئی پا بدن کی یو ضرورت محسوس ہوئی چی انسان ضرورت محسوس کی نو بیا با آغا شیطا چی دی آغا لوج وائی نو دا اصول مجھتا معلومی جی چی بغیر دا لوج خوراک کول دا غیر فطری خبر دا و حقیقت ہم دغا دی چی انسانی بدن کے اللہ رب العزت یو دا سے معیار یو توازن قائم کرے دے چی دا آغے توازن پا نتیجہ کے بدن پخپلا وائی پخپلا تا وائی چی ما تا دے دے شئی ضرورت دے کلا انسان استڑی سی نو بدن پخپلا دا غواری چی ما تا دا آرام ضرورت دے بدن چی دی لوج سی نو پخپلا دا وائی چی ما تا دا خوراک ضرورت دے بدن چی دی کلا دا تند شکار سی نو آغا پخپلا تا وائی تقاضا کئی چی ما تا دا اوبو ضرورت دے
دا اگر شیان چې دی په بدن کې الله رب العزت داسې او توازن قائم کړی دی، یا دا معیار یا دا قانون توازن چې په بدن کې موجود دی، داغه دا تقاضا ده چې د دې خلاف ورزي انسان د پاره نقصان دی وي، او په دې باندې عمل کول انسان د پاره نافع وي. او دغه حدیث مشته دغه خاص اصول چې دی هغه مشته بیانې چې نبی علیہ السلام بغیر د اشتها نه خوړل، یعنی چې نبی علیہ السلام طبیعت نو مایل یو شی خوړل د پاره، نو نبی علیہ السلام هغه شی ته لاس نه واچوي، هغه شی چې دی هغه نو خوړل، اور چکل اشتہا پیدا سنو آغا شی چی دی نبی علیہ السلام وہ خوڑل. دا اصول فی الحقیقت چی دی کا انسانی زوند کے دا شیان چی دی مجھ اختیار کو اور مجھ اخپل ضابطہ وہ گرزو دا شیان، دا شیانو کے مجھتا ہمیشہ مستقلن چی دی آغا مطلب مجھتا فائدہ ور کئی. اور دا حقیقت دے کا دے خلاف مجھ کہو نو دا نن سبا چی پا بدن کے دا کلا سوک د تبخیر مریض دی، سوک چدی د قبض مریض دی، سوک د معده مریض دی، سوک چدی مختلف قسم د گیس مریض دی، دا امراض په دې وجه باندې پیدا کیږي چې انسان دا قانون توازن خلاف ورزی کوي. اشتها نه، لوج نه، یو شی مختراسی بس بسم الله هغه شروع کی، هغه وخوري بالکل بغیر د اشتها وخوري، بیا وای یار ما ډیر خوړلې دي، په لاس پا نس باندې چدی لاس تیری وای چې یار نن ما ډیر خوراک وکی، اور بیا تکلیفی پہ ناست کے تکلیف دی، پہ پروت حالت کے تکلیفی، پہ تک کے تکلیفی، ہر حال کے چدی نے عبادت صحیح معنی باندھے قولیشی، نے دنیا نور کارکردگی چدی آگا پہ صحیح معنی باندھے قولیشی. دا مختلف قسم تکالیف و امراض یعنی انسان پہ خپل اخپل زان دا پارا پیدا کی. نو حقیقت دا دے چ انسان باید آگا قانون توازن باندھ سر خلاص کی، اور دا نبی علیہ السلام دغه ہدایات جو مشتپ دے حدیث کے معلومیش اغا ہدایات باندې عمل وکي، بغیر د لوج شی نه خوري، خپل ځان چې دی اغا په صبر باندې اموخته کی، او بشک دی یو مزیدار شی مختراسی، لیکن چونکه لوج نه په بدن کې اشتها نه، پکار دا چې اغا شی دی و نه خوري. کدی بغیر د طلب د بدن حاجت، بغیر د بدن ډیماند، بغیر دی یو شی خوري، لازمن اغا شی چې دی بدن ته فائدہ نه ورکي بلکې نقصان ورکي. او بدن ته فائدہ هغه وخت کې کیږي چې انسان په بدن کې یو قسم طلب حاجت محسوس ای، نو هغه شی فوری طور باندې چې دی هغه نفع مند سی، لیکن بغیر د طلب کلتا ته یو شی ملاو سی نو هغه ستا د پاره بیکار دی. نو بدن د پاره هم هغه شی چې بدن ته طلب نه دی هغه شی چې دی هغه د پاره بیکار دی. نو لہذا دا یو لوی اصول دی او لوی نصیحت دی چې موږ ته په دې حدیث کې معلومیږي. په دغه سلسله کې یعنی د خوراک او د شک په باره کې یو بل ادب مختلف احادیث کے راغلی دی، آغا میں بالکل ڈیر اہم سائنسی حقائق باندھ مشتمل دے، حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث دے چن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا لا آکل متکئا، دا یو مختصر ٹوٹا دا حدیث، اصل کی خود دا حدیث غٹ دے، یو واقعہ دا پاغ کے نبی علیہ السلام دا جملہ فرمائی دی انا لا آکل متکئا. اور دا حدیث صحیح بخاری کے راغلے دے 5398 نمبر حدیث دے صحیح بخاری کی، نور کتابوں کے ہم دا حدیث موجود دے. اور دغ رقم حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخا ہم یو روایت دے چپاک کے نبی علیہ السلام فرمائی انا اجلسو کما یجلس العبد، یعنی زا اگر رقم اکشینم چسنگ یو غلام اکشینی، یعنی یو متواضع انسان، یو مسکین انسان، یو دا اللہ سخا ویردون کے انسان چسنگ اکشینی زا اگر رقم اکشینم، یعنی زما ناست کې داسې فخر او تکبر او غرور او دا رقم شیان نسته، زه د لکه باچا اکشینی په ډېر یا داسې فخر او غرور سره زه هغه رقم نه اکشینم، زه یو د الله یو عاجز بنده یم، یو متواضع انسان یم. نو زه بالکل انا اجلسو کما یجلس العبد، دا حدیث چې دی کتاب الزهد چې دی دادا امام احمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتاب دے، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ یو کتاب لکھلے دے آگاہ کتاب الزہد دے، پاگا کے دا زہد پبارہ کے حدیث جمع کری دی، او دا تقریباً 5 نمبر حدیث دے پا کتاب الزہد کے راغلے دے.
یو بل حدیثم په دې ځای کې موږ ذکر کوو چې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رأیت النبی صلی الله علیه وسلم یأکل مقعیا، یعنی ما نبی علیہ السلام وکتی چې نبی علیہ السلام په دوه ګوتو باندې ناستو او خوراکی کاوی، په دوه ګوتو باندې کښې نستل او په دا حال کې چې دی هغه خوراک کاوی، دا دوه ګوتو باندې کښېنستل چې دی دا هم د عاجزی علامت دی، او دا هم د دې طرف ته اشاره کوي چې انسان فقط په دنیا کې د خوراک دپاره نه دی راغلی. دوه ګوتو باندې خو انسان هغه وخت کې کښېني چې هغه مصروف وي، هغه یو طرف ته روان وي، هغه دپاره نور کارونه مخکې موجود وي، نو دوی اچانک راسي د خوراک دپاره بس اچانک کښېني او لږ خوراک وکړي بیا به ولاړ سي او خپل نور کارو طرف ته متوجه سي. نو دوه ګوتو باندې کښېنستل چې دی هغه دا مفهوم لري. اور هغه اول حدیث چې موږ ستاسو په خدمت کې ذکر کړي چې انا لا اکل متکیا، چې نبی علیہ السلام فرمایي چې زه په تکیه باندې ناست خوراک نه کوم، زه په تکیه خوراک نه کوم، یعنی دا آرام سره ډیر اطمینان سره کښېنستل اور بیا خوراک کول دا دغه طرف ته اشاره کوي چې انساني ژوند چې دی هغه فقط خوراک دپاره دی، خوراک دپاره اهتمام دی، خوراک دپاره نشست دی، خوراک دپاره د ناست ځای دی، بیا هلته بالشتان دی، انسان راځي بیا په تکیه باندې کښېني او بیا چې دی قرار سوکه سوکه خوري، دا خو د انساني مقاصد خلاف دی، دا خو بالکل د فطرت خلاف معلومیږي، د نبی علیہ السلام هدایاتو خلاف معلومیږي، دا خو د ده روحاني او اخلاقي مفهوم دی. البته په دې کې سائنسي مفهوم چې دی هغه چش دی، سائنسي مفهوم دا دی چې نن سبا دا ډاکټران بالکل دا شی واضح کړی دی، تشریح بدن په نتیجه کې اطباء دا خبره کوي چې انسان کله په تکیه کښېني، په تکیه باندې کښېني، خو دا کم نالیان دي د خوراک، هغه خوراک نالیان چې دي هغه لاندې د ملا کم هغه دیوال دي هغه سره چې دي هغه طرف ته ولاړ سي اور بیا داسې سیده زړیږي نه. مثلا انسان چې دي که داسې سیده ناست دي لکه په دوه ګوتو باندې کښېنستل دی، نو انسان داسې سیده وي اور دا خوراک نالیان هم داسې سیده چې دي هغه معدې طرف ته رواني، نو انسان هر یو خوراک کوي هغه بالکل برائے راست بغیر د یو رکاوټ هغه سیده معدې ته ځي، اور انسان ته هیڅ قسم د گیس پرابلم نه جوړیږي، هم د هضم پرابلم نه جوړیږي. لیکن که انسان داسې په تکیه کښېني یا په یو سنگ ولګوي یا انسان چې دی هغه په چار دانو کښېني، دا ناست دا مختلف قسم ناست د ده څخه نبی علیہ السلام منع فرمایلی دي، اور دا علما دا وایي او اطباء دا وایي چې په دا گرد کښېنستلو کم طریقې دي چې نبی علیہ السلام هغه څخه منع فرمایلی دي، په دې کې هم بدنی ضرر موجود دی. بدنی ضرر دغه دی که زه په تکیه داسې کښېنم نو دا خوراک نالیان چې دي هغه به داسې سیده نه زړیږي، بلکې هغه په خپله هغه نالیان هم هغه ملا ته ولاړ سي اور هغه ملا کم دیوال دی دننه په بدن کې هغه سره چې دي هغه مشلي، نو خوراک چې دي هغه بیا په سهولت سره داسې نه تیریږي ځکه چې هغه نالیان چې دي هغه بند دي یو لحاظ سره، نو په خوراک کې یو قسم تکلیف راځي، په خوراک کې یو قسم اذیت چې دي انسان ته محسوسیږي، او په هضم کې تکلیف راځي، په معده کې بیا تکلیف جوړیږي. دغه رقم چې دي انسان که یو سنگ ولګوي په بالشت باندې بیا یې وخوري یا په مطلب هغه چاردانو چې سړی کښېني وخوري، چاردانو کښېنستل کې دا دی چې دا نس چې دي انسان د انسان نس چې دي هغه پراخیږي داسې یو لکه یو پیاله لکه یو دیګ چې دي هغه جوړیږي، اور انسان که په عام حالت کې که یو ډوډۍ باندې کفایت کولی شي چې په دا چاردانو چې سړی کښېني نو هغه دوه درې ډوډۍ چې دي هم خوړلی سي ځکه چې هلته ځای جوړ سو، هلته ځای چې دي هغه پراخ سو پھیلاو سو په نس کې ځای چې دي هغه زیات سي، او انسان ته دا نه معلومیږي چې ما ډیر وخوړله، کله چې دی خپل خوراک تمام کی بیا ولیاړیږي بیا درته معلومیږي چې ما خو ډیر خوړلی دي او زما نس چې دی هغه خو بیخي ډک سو او نس چې دی هغه داسې پھلاو سو او یعنی په هغه کې داسې پارسوب معلومیږي، او حقیقت کې دا نس چې غټ سي دا نس چې دی هغه راوځي هغه په دغه وجوهاتو باندې چې انسان کښېني اور په داسې ناست باندې کښېني او خوري چې هغه ناست فی الحقیقت فطرت سره متعلق نه دی، د فطرت خلاف دی، لہذا دا پکار دی چې انسان دا په دغه آداب باندې عمل وکړي چې کوم آداب نبی علیہ السلام زموږ دپاره بیان فرمایلی دي. دغسې یو حدیث بل موږ سره موجود دی، حضرت ابو الحسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي
چې نبی علیہ السلام مشته دا د چشلو ادب بیان کړي او مشته فرمایي چې قال مسو مسن ولا تعبوا عبا فان الكباد من العبر. یعنی دا کتاب الاداب یو کتاب دے د امام بیحقی په هغه کتاب کې دا حدیث راغلی دی اور نبی علیہ السلام یا دا حدیث نمبر چې دی هغه سلور سو سلور سلویشت نمبر حدیث دی او په دا حدیث کې د چشلو ادب چې دی نبی علیہ السلام بیان فرمایلی دی چې داسې په یو سا باندې په یو غړب باندې مچ شي دا گرد اوبو بلکې تاسې سوکھا سوکھا لیج لیج یعنی یو غړب کوچنی کوچنی غړب چې دی هغه تاسې واخی او بیا دا اوبو وچ شي. اور نبی علیہ السلام په یو حدیث کې دا هم فرمایلی دی چې اذا کان اذا شربا يتنفس ثلاثا. نبی علیہ السلام چې کله یو شی چشل نو درې وار په دې کې سا اخستی اور بیا فرمایل چې انه ابرا و انه امرا و انه اروا. فرمایل چې دا شی ډیر نفامند دی ډیر د بدن سیرابی د پاره مناسب دی اور ډیر چې دی دا د فطرت مطابق دی. دا حدیث چې دی دا په صحیح مسلم کې راغلی دی 2028 نمبر حدیث دی چې په دې کې د چشلو ادب نبی علیہ السلام بیان فرمایلی دی. خو دا بالکل داسې فطری تجربه ده چې انسان کله تند محسوسوي تجی نو قبل فرض انسان یو دم چې دی اوبو په یو غړپ کې اوبو چې دی وچ شي نو دا اوبو چې دی هلته بدن هغه دپاره تیار نه وي یو دم دا اوبو دننه ولاړ شي نو د ده په نتیجه کې معده یو دم چې دی هغه چونکې د ده دپاره تیار نه دی لہذا هغه یو قسم بوج محسوسوي اور انسانی تند چدی دد په نتیجه کې نه ختمی جی بلکې بدن کې اوبو هم جمع سی او تند هم نه ختمی جی. نو اطباء دا وایي چې دا رقم چشل او دا رقم اوبو استعمال اول چدی دد په نتیجه کې استسقا مرض پیدا کیږي. یعنی استسقا مرض داسې مرض دی چې پاګه کې د انسان تند نه ختمی جی هر څومره اوبو دی وچی تند نه زی وجه دغه چې دی غلط طریقه اختیار کړی دی. دا بالکل داسې تجربه ده چې یو داسې مځکه وي چې په هغه باندې کاختی تیر شوي هغه تجی ډیر نو چې یو دم تیز باران پر هغه باندې راسي نو تاسو ته دا معلومه ده چې هغه مځک دا اوبو نه قبلی او فوري طور باندې دا اوبو چې دی هغه ولاړ سي لاندې زبر علاقو ته چې دی هغه روان سي په اوبو کې اوبو چې دی په مځک کې دننه بالکل نه ځي لیکن په هغه ځای کې کلی سوکه سوکه باران وسي ساسکه باران بالکل داسې قرار باران نو هغه یو ساس کا هم نه ضایع کیږي هغه گرد اوبو چې دی هغه په مځک کې دننه جمع سي محفوظ سي اور دا مځک چې دی هغه څخه ډیر استفاده کوي. هم مثال د بدن دغه رقم دی که په بدن کې داسې تند موجودی په بدن کې داسې یو قسم طلب موجودی د اوبو نو انسان ته دا پکار دی چې انسان قرار اوبو وچی اور سوکه سوکه اوبو وچی په هغه کې سا واخی او دا ادب دی نبی علیہ السلام دا فرمایلی دی چې پخپله نبی علیہ السلام دا عادت تو چې انه کانا اذا شربا يتنفس ثلاثا چې نبی علیہ السلام کله اوبو چشل یا یو بل شی چشل نو په هغه کې درې وار سا واخستی. دا لازما درې وار سا اخیستلو معنی دغه ده چې دا شی چې دی سوکه سوکه یعنی انسان سوکه سوکه چې دی دا اوبو استعمالی یا دا چشاک شی چې دی هر شی چې وي هغه آهسته آهسته به دی چشي اور څومره آهسته انسان چې بدن دغونه دا شی قبلوي بدن بالکل د هغې کم منافع دي د په اوبو کې څومره قوت دی هغه مکمل طور باندې بدن چې دی هغه کشید کوي هغه اخلي اور بدن ته منتقل کوي هغه ته دا موقع ملاویږي هم هغه ته دا وقت ملاویږي چې هغه کم قوت چې په دا خوراک کې موجود دی هغه قوت چې دی هغه په بدن کې منتقل کی لیکن چې یو دم په تیزی سره موږ اوبو وچ په یو غړپ کې دا ډیر اوبو چې په نس کې واچو نو دا بالکل هغه تیز باران په شان چې په مځکه باندې بالکل یو اثر نه اچي څنګه چې باران ختم سي دا مځک هغه رقم اوچ کلک چې دی هغه ښکاره سي نو دا یو ډیر زبرداس سائنسی مفاهیم دی چې په دا حدیثو کې ازموږ مخته راغلي دي اور الله رب العزت څخه موږ دا دعا کوو چې الله تعالی موږ ته په دا معانی او مفاهیم باندې د غور فکر هم توفیق راکی هم موږ اخلاقی مفاهیم باندې عمل وکړو هم موږ سائنسی او علمی مفاهیم چې دی هغه هم د خپل ژوند حصہ جوړ کو او هغه څخه موږ باید استفاده وکړو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.